شروع کوو نننی چې زموږ کوم ټاپک دی هغه ترانسپورت باره کې دی. موږ به پیژنو چې ترانسپورت څه ته وایي، د هغې چې کوم ټایپس دي هغه څه ته وایي، د هغې نه پس په ترانسپورت اینډ پلانټ ته موږ راځو پوره ډیټیل سره. نو شروع کوو ترانسپورت څه ته وایي. ترانسپورت چې کوم دی د موومنټ آف مالیکیول into and out of the body یا سیل of an organism. چې کله موږ مالیکیول یا سبسټانس د یو باډي ته یا یو سیل ته بوزو یا تی واپس اکسکریټینګ کی، دغه پروسس ته موږ وایو ترانسپورت. ترانسپورت په دوه قسمه دی، یو ته موږ وایو اکټیو ترانسپورت، یو ته موږ وایو پیسیو ترانسپورت. اکټیو ترانسپورت ته موږ بلسنه مالو سیمپل ډیفیوژن ته وایو. اکټیو ترانسپورت مطلب یو شیز ترانسپورت کول څه انرژي یوز کولو لپاره، یو شیز ترانسپورت کول چې هغې کې څه انرژي ولګي، دغه ترانسپورت ته موږ وایو اکټیو ترانسپورت. پیسیو ترانسپورت څه ته وایي؟ هغه ترانسپورت چې هغې کې انرژي نه لګي، یو شیز باډي ته راوباسي، نو هغې نه خو انرژي نه لګي، یو شیز باډي اکسکریشن کوي، دغې کې انرژي ضرورت نه راځي دې ته، نو دغه ترانسپورت ته موږ وایو پیسیو ترانسپورت. د دې نه پس موږ راځو ترانسپورت اینډ پلانټ ته، چې پلانټ کې څنګه ترانسپورټیشن کیږي، یو نیوټرانس یا سبسټانس پلانټ باډي ته څنګه ځي او واپس دی اوټ کیږي څنګه، دغې باره کې موږ ترانسپورت سټډي کوو. نو ترانسپورت اینډ پلانټ د موومنټ آف مالیکیول into and out of the body یا سیل of an plant is called transport and plant. څه مالیکیول چې هغه موږ موومنټ کوي باډي ته دننه یا د باډي نه بهر د پلانټ، نو دې ته موږ ترانسپورت اینډ پلانټ وایو. into mean inside the body یا سیل، یو شیز باډي ته دننه کې یا سیل ته دننه کې، دې ته موږ وایو into. اگزامپل سالټ شو، کاربن ډای اکساید شو، ایکسیټرا. پلانټ کې وایو که نه، نو ځکه موږ پلانټ څه الي؟ کاربن ډای اکساید الي، سالټ الي، د سایل نه سالټ الي، نو دغې مطلب into mean. out to mean مطلب آوټ سایډ د سیل، سیل نه یې آوټ کوو څنګه، نو پلانټ څه آوټ کوي؟ اکسیجن شو، ټرانسپایریشن، ایکسیټرا، دا د دې اگزامپل شوي. د دې نه پس اوس دغه میکانیزم موږ ګورو چې په کومه طریقه باندې ترانسپورت اینډ پلانټ کیږي. نو ترانسپورت اینډ پلانټ د ټولو نه پیله چې کوم ترانسپورت اینډ پلانټ کیږي په دغه کې پلانټ کې که نه، نو څنګه کیږي؟ میکانیزم دی ابزورپشن آف H2O اینډ سالټ. واټر الي او سالټ الي، په کومه طریقه یې الي؟ نو تاسو به کتی شي چې د پلانټ روټ سي، روټ چرته؟ سایل کې، سایل کې نیوټرنټس، نو دغه نیوټرنټس دا اخلي. څنګه یې اخلي؟ راځئ ګورو ته. واټر از ابزورب بای د پلانټ تھرو روټس، د روټ په ذریعه، د روټ په ذریعه ولې؟ ځکه چې هغه کانټیکټ کې ورسره پراته. سوجو کې مختلف نیوټرنټس واټر شو، سالټ شو، نور پوټاشیم، میګنیشیم، کاربن ډای اکساید پلانټ ته ترانسپورټ کیږي. کاربن ډای اکساید خو آلریډي د ماحول نه ترانسپورټ کیږي، او واټر او سالټ د ځمکې نه ترانسپورټ کیږي. نو څنګه ترانسپورټ کیږي؟ تاسو د روټ سټرکچر کتی شي، دا چې کوم اینې ده دا څه شی دی؟ دا مکمل د روټ سټرکچر دی. روټس مونږ والو که نه، نو چې کله روټس مونږ کټ کړو هغې کې مونږ وګورو نو روډ هیر چې دا کم واټر سره کانټیکټ کي، دا روډ هیر شو. د دې په ذریعه واټر سالټ مووینګ کوي. چې کله د روډ هیر نه پاس شي نو کارټیکس ته راشي، کارټیکس نه پس بیا وسکولر ټیشو ته راځي چې هغه یو زایلم دی یو فلویم دی. دا زایلم دا فلویم، د زایلم د فلویم نه پس بیا واټر یا سالټ چې کوم ځای ته ضرورت وي هغه ځای ته ځي. نو اوس مونږ بیل پیژنو چې روډ هیر څه ته وایي، زایلم فایلم څه ته وایي، پیریسایکل، انډوډرم، کارټیکس، اپیډرمس، مختلف. دا چې کوم دی دا هم روډ هیر دی. د دې باقاعده بیل سټرکچر، بیل ډیفینیشن ما لیکلی دی، هغه راشي مونږ وایو. اپیډرمس اوټر موسټ کورینګ آف روټ، د روټ چې کوم اوټر موسټ کورینګ دی، اوټر ممبرین دی، دې ته مونږ څه وایو؟ اپیډرمس. میډ اف سنګل لیر آف سیل، دې کې سنګل لیر آف سیل، یو نری شانت سیلونو یو لیري. روډ هیر څه ته وایي؟ مینی سیل اف اپیډرمس هیو تینی هیر لایک ایکسټنشن کالډ روډ هیر. چې کله ډیر سیلونه د اپیډرمس نه یو تینی هیر لایک ایکسټنشن، یو د اختو په رنګ څه شیز تی روزي، یو سټرکچر روزي، دغه سټرکچر ته موږ وایو روډ هیر. د هغې نه پس د روډ هیر کریکټرسټیک موږ ګورو چې دا څه کوي؟ پرووایډ لارج سرفیس ایریا. دا د روټ لا سرفیس ایریا پرووایډ کوي چې ډیر ابزرپشن کیږي. help in mechanism absorption of water and salt. ویلي root here takes salt by active transport. اوس د root here salt د کم ترانسپورت په ذریعه لی active transport دی کی دا خپل انرژي یوز کوي. water د څه په ذریعه؟ water move by passive transport او water چې کوم دی د passive transport په ذریعه دی ته ځي.
اوس کارټکس څه شی دی د اپیډرمس نه کله چې دی خوا موږ راشو دغه ځای ته موږ څه وایو کارټکس وایو پریزنټ بلو د اپیډرمس نه لاندې دی after epidermis water move to cortex نو water او salt چرته راشي به cortex ته لاړ شي endoderm څه ته وایي the innermost boundary of cortex is called endoderm چې کوم cortex کې دا دننی لیر دی دغه لیر ته موږ څه وایو endoderm وایو pericycle څه ته وایي it is a narrow layer of cell دا یو د سیلونو یو نری شان لیر دی pericycle د سیلون لیر دی دی کې څه چل کېږي water and salt move through pericycle نو چې کله یو شیز زایلم او فلویم ته رسي د هغه په څه په ذریعه رسي د پیری سایکل په ذریعه رسي د پیری سایکل نه پس دغه چې کوم سبسټانسي یا پوډي هر شي زی هغه به چرته ورسي زایلم او فلویم ته ورسي نو after crossing the پیری سایکل water and salt reach into innermost region where xylem and phloem present نو د دینه پس چې کوم د واټر دی یا نور څه سبسټانس دی دا د پیریسایکل په ذریعہ زایلم او فلویم ته ورسي ان شاء الله سبا نه به موږ ترانسپیریشن نیو ټاپک دا به موږ